د افغانستان د شفافیت د څار اداره په دې نظر ده چې د ملي وحدت حکومت باید ملي بودیجه غیر مرکزی کړي. د دې ادارې اجرایي رئیس سید اکرام افسلی د پنځشنبې په ورځ په کابل کې خبریالانو ته وویل چې په مرکزی بودیجه کې د خلکو اړتیاو ته کم پام شوی. هغه خدمتونه چې باید خلک ورته لاسرسی ولري د ناسمې بودیجې له لارې خلکو ته نه وړاندې کیږي. حکومت باید په دغه برخه کې په جدي توګه باندې کار وکړي. د خلکو ونډه باید د قانون له لارې نه او د پالیسۍ له لارې نه د بودیجې جوړولو په پروسه کې باید زیاته کړي او دوی ته اختیار ورکړي چې دوی ځینې پریکړې د محل په کچه باندې دوی پورې تړلې خبرې دي په غاړه باندې پریکړې وکړي. د افغانستان د 1490 مالی کال بودیجه 202 میلیارد افغانۍ او انکشافي بودیجه 140 میلیارد افغانۍ و چې تر ډیره د بهرنیو مرستو لخوا تمویلیږي. د افغانستان د شفافیت د څار ادارې په یوه نوې سروې کې حکومت ته سپارښتنه شوې چې له پخواني ژمنې سره سم د بودیجې په جوړولو او تطبیق کې ولایتي شوراګانو، خلکو او مدني ټولنو ته ونډه ورکړي څو د اړتیا له مخې خلک په بودیجه کې خپلو پروژو ته لومړیتوب ورکړي. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې ولسمشر محمد اشرف غني ویلي وو چې 40% ولایتي بودیجه به ولایتونو ته انتقالوي څو د اړتیا له مخې نیخ په نیغه ولګول سي. په ورته وخت کې د افغانستان د مالی وزارت وایي چې د ملي بودیجې په برابرولو کې ټول افغانان د نظر حق لري. د دې وزارت وین عبدالقادر جیلانی ازادي راډیو ته وویل د هغه صلاحیت له مخې چې حکومت نوی ولایتي شوراګانو ته ورکړی د بودیجې په جوړولو او تطبیق کې به ورته خاص پام وشي.